زما خود سره ضمیر دومره خودسري کړې ده، نن یې د زړه د خان سره هم دشمني کړې ده. او زه یې په څه جرم د کلي نه ویستلی یمه، ما خو د مینې په غږ دلته رورولي کړې ده. او که زه ترې هم څنډه کومه نو بېڅوکه به شي، که زه ترې هم څنډه کومه نو بېڅوکه به شي. غمونو ټول عمر زما په زړه خاني کړې ده. او موږ پکې کور کلي بایللې د تاوان مو کړې، موږ پکې کور کلي بایللې د تاوان مو کړې. موږ چې کله هم د چا سره یاري کړې ده. او لکه چې میاشت ته اختر ووینې بیا خوب نه ورځي، لکه چې میاشت ته اختر ووینې بیا خوب نه ورځي. ستا د راتلو په غږ مو دومره خوشحالي کړې ده. ساګره نن چې در تیارو خندل څه پوهېږې، ګل خو ټول عمر له خندا په پسرلي کړې ده. د بل غزل څه شعرونه دي چې وایي ګریوان مې نه ګنډمه داسې تار په تار ښه دی، چې وطن روان د نو زما وجود په دار ښه دی. او د ښار دستور دی د خپل ښار پورې محدود وساته، کلي په کلي باندې ښه دی ښار په ښار ښه دی. او زما د خیال ساده باده ناوې ساده ښه ښکاري، زما د خیال ساده باده ناوې ساده ښه ښکاري. خالونه ږدي خو تا ته چا وې چې سینګار ښه نه دی. او اشنا لامه رازه سندرې د یادونو لیکم، اشنا لامه رازه سندرې د یادونو لیکم. ستا لیوني شاعر له ستا رویت انتظار ښه دی. او که د روزګار غم کوي، که د روزګار غم مې کوي نو په ما جبر کوي، که د روزګار غم مې کوي نو په ما جبر کوي. ساګر د مینې دې سندرو ته اوزګار ښه دی. ګرانو مینوالو کلامونه ورسره د ساګر جان یوسف خیل صاحب د هغې د کتاب دعا کوه چې سپرلی راشي. ډېره مننه، والسلام.